لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحي وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي أكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون بیگانی درس کی اللہ تبارک و تعالی صداقت تو قرآن ذکر کو چگور قرآن حق و سچ کتاب دے دزری برابر ددی حقانیت و صداقت کی شک نشتے پاتشول باطل پرس خلق افتراہو چی دا قرآن دا زان نجوڑ کرے دے نو باد خلق دا تبی دا تاولی گئی نو لگیا دی دا دا زان ند جوڑولو کتاب ندے او مقصد داد لتنذر قوما ما آتاهم چی پدی سرا خلق اللہ و ایمان او یری او بیا اللہ فرمائل چی خلق لیر پکار دا چی کما درجہ کی زمان منل پکار دی چی حاغ سی مومنی خلق السماوات اللہ و یسمانو نما پیدا کری دی زمکا ما پیدا کری دا او دا دی پا میانس کی دا خلا دا غن نظام پا مقدار دا شپگو ردو کی دا عرش مالک دا اللہ تعالی دی انتظام تدبیر ٹول اللہ کی تدبیرات الہیہ ذالک عالم الغیب دا پودے پپشیشا خبرو بانی اللہ تس غیب نشتے دا زمون پہ اعتبار سرما غابان الناس
چې د کوم سيزونو نه مون خبر نيو الله تعالی تن خبردار دي. کته کتور شپي او یو غټ کې دن یو چینجی داغی خوراک نه خبر دی نو داغی د خپو کشار آهټ نه خبریږي نو ادا سے ذات تے چې په یو ځای کې د ونې نه پاڼه وردیږي د خدای په علم کې چې پلان کیدای کې پلان کی ځنګل کې پلان کای ونه نه پاڼه وردیدا د زمکه دنه نوم خبر پمینس کې هم خبر اسمانونو نه او پاسمانونو نه بروم خبر دی تعالم الغیب ذات وای او د علم د الله تبارک و تعالی دی. نو وی فرمایل ذالک عالم الغیب د بیگای چې قدرت نو ذکر شول د دغه قدرت نو مالک پوها لرون کی دے پا غیب او خکار بانی منگا تاسو تا خوچی سخکاری اغوینو گورو العزیز ضرور ذاتے الرحیم مہربان ذاتے نو چی ضرور ذاتے نو تدبیراتی الہیہ ٹول دالاوی او صرف دانا الذی اللہ غزات احسنا چی دیر خستکڑے دیار چی تاسو گوری یو پانی تا چی گوری اپا دی پانا بانی کم کاری گری دادا اللہ تبارک و تعالی دو قدرتونو مظہر دی یو گل رواخلا ابیاد گل دی پانو تا چی گوری هر سی سر سمر خواری کڑی دا ابیا پٹولو کی حضرت انسان سر دا کاریگرائی و حد کڑی دی تا سو گوری کم دے کی چی سترگی پکاروی اسورا مقدار کی پکاروی او څنګه انداز کې پکاروي هغه سي انسان لسترګي ورکړي نو د باد خلکو په سترګه کې فرق راوستو نو الله خپل کاریګری خولا چې د استا سترګو ماده سي ښکتا پورته کولې شو ختمې پیدا کړي چې دې دې عبرت وګرځي اددل عبرت فاعتبروا يا اولي الابصار عبرت حاصل کئی اے دسترگو خاوندانو کل اخپی معذور دیولی دو خدای پاک تال اخپی برابر درکڑی ام معذور پیدا نکڑی اللہ وی دی معذور تاو گورا ام معذور لتسلی ورکی وی تاسر اخو یو خپشتے راشو گورا دسر دوال اخپی نشتے لہذا تم شکریہ ادا کا او دا تدبیرات او دا ټول نظام دا اللہ تبارک و تعالی دا انسان عبرت نو اللہ وی الذی اللہ غزات احسنا چی خست کڑے دے اریو شی خلقہو او پیدا کڑے دے وبدا او شروع شروع کړی دا خلق الانسان د انسان په پیدایښ من توین د خټینا ځکه زمونږ د ټولو جد او نیکو حضرت آدم علیه السلام الله د خټینا پیدا کړی دی. عرفات کی یو وادی دا نومان په هغه نومان کې الله تبارک و تعالی حضرت آدم علیہ السلام جوړ کړی دی.
پرشتو ته ول حکم کړی دی چې د زمکه د مختلفو یسونو چونډای چونډای خارا درا جمع کوي. پرشتي لاړې اده پرشتو ډیر لوی کثرت دی، نو په دنیا هر ګوټ کې خورې شوې. ایو یو چونډای خارې راړه، اپا دی بانی دیری انقلابات تیر شول. یو انقلاب داغی نتوین دی خطا دا چه کلی پکی او بوا چولی. لہذا دا داغی خطی نا اللہ تعالی انسان پیدا کو، نو وی فرمائل انسان تو سوچو کا اللذی اللہ وی داغ ذاتم احسنا چی خستکڑے دے کل شیئن ہر شے خلقه او پیدا کړی دی هر شی و بدا او شروع کړی دا په پیدایښت د انسانو من توین د خټینا. لهذا د انسان پیدایښت الله تبارک و تعالی په عجیبه طریقې سره کړی دی، او د پیدایښت نه پسې قسم وخوړو لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. پتا کی اکثر انسان منخستا ڈنچا شکل جوسا کے پیدا کرے دے. اس جوسا خود ساروی ہوں دا، خو اغا اللہ تعالی ٹیٹ پیدا کر روکو کی. اجوسا دا نور و زناور ہوں دا، چالے اس شکل ورکو چالے سو. او انسان سرا حد درجی د مینی محبت اظهار. ولقد کرمنا بنی آدم، الله وی ما بنی آدم لڈیر لوی عزت او شرف ورکڑے رے. نو انسانی جوڑک و بدا خلق الانسان من توین. ابیا چې کله حضرت آدم علیہ السلام الله جوړ کو، نو بنیادی دا د انسان زړه دی، خام دا مرکزی شعور دی، زبردست تجلیات پی دا الله تبارک و تعالی کېدل. اده کې دا جانداری راتلا. درې سیزه رستو روان دی، ثم سواه و نفخا. په دې انسان کې یو نسمه ده، دیوینه کې یو بلاست بخار وته ویلې کېږي. لہذا یو دا شی دی، یو نفس ناطقره دا مونږ چې خبرې کوو. دریم نمبر روح الهی دی، دا د الله تبارک و تعالی له طرف نه تجلیات انوارات. د مور ګیډه کې هم دغه تجلیات اثر کوي او انسان کې سارا شي. لہذا دغه بخار سو وخت پوری نفس ناطقه لړ شي، خلک وی خبری پری خودی دی خدای دی خیر وکي. بیا نفس ناطقه نه پس د روح الهی دا چې کم دی نوزی. روح الهی د بیوزی رستو پی باس کوم. الذی احسن کل شیء، الله غزات تی احسنا چی خست کڑے دی هر یو شیء. خلقه پیدا کرے دے اللہ پاک دی ہر سیز لرا. نو خالق ذات تے ناشنا پیدا کون کے دے خالق ذات تے. و بدعا او شروع کڑی دا پا پیدا اخ دے انسان من توین اند خٹنا. نو جی حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالی پیدا کو، نو دا حضرت آدم علیہ السلام دا گس پختینا اللہ تعالی بی بی ہوا پیدا کرا. او خدای تا سگرانا دا چی دا گٹی نو اوخ پیدا کولشی، نو دا گس پختینا ہوا بی بی دا پیدا کول نشی. لہذا بی بی ہوا پیدا کرا. او بیا دا بی بی ہوا او د حضرت آدم علیہ السلام یو ځای کېدلو سره نسل انسانی اوچلیدو. ثم جعل نسله، نو بیا وګرځو نسل د بابا.
من سلالت دراخ کلی شو ابو اس پکونا سلالہ میں لکی گی ہاگا ابو چی پزور سر راشی د سڑی دملاو د زنانا د سینینا دین مشوم پیدا کی گی کم ابو کی چی دفک نی دین مشوم نیشی پیدا کی دے دادا اللہ نظام دے لہذا دفق بنیادی دے ٹوب دو بو زکا اللہ تبارک و تعالی سلالہ لفظ استعمال کو ثم جعل نسلہ من سلالہ نو بیے اگردون نسل دے انسان من سلالہ دراخ کلیشو ابوس پکونا مہینی وطا زکا ہوئے اس پکے کپا کپڑا بانیو لگی نو پلیتی گی انسانے بوئی نہ برداشت کئی کرکتے نہ کئی خوب وجود داغینا اللہ تعالیٰ سمرخ کل انسان پیدا کو نبوت والا ورکو اڈیر لو ایک کمالات والا ورکڑو حضرت انسان ابیا پی قسم خوری لقد خلقنا الانسان آپ تاکک سر پیدا کرے دے منگ انسانو زکا دا تجلیہ درد پر ازڑبانی کی گی در بلچا خاصا نہ دا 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 اللہ دا قدرتون مظہر دے ادا گورا دا انسان دا خدای نائب دے خوا. خلیفہ دے خلیفہ نائب تبیلے کی گی او سمر لوی مقام انسان تا ورکڑے رے نو چے انسان تے لوی مقام ورکڑے رے ادے بیوم آخوا دی خوا کئی نو پدی بانی با اللہ تعالیٰ نخب کی گی لکہ یو کس دا چا دا وجینا یو لوی مقام حاصل کی ادے اگر انسان سر آخوا دی خوا کئی نو دا سمر نا شکر دی لہذا شکر گزار انسان دا دا اللہ تبارک و تعالی خوا کی ثم جعل نسله نبیائی اگردو نسل دا بابا من سلالا درخ کلیشو من مائن دا ابوس پکونا ثم سواہو بیائی برابر کے انسان انسان چی اوشے دنیا کے جوڑائی نو دل سمپل نمونہ پکاری کدہ سکا نمونہ نی نو دے سشے جوڑو لینے شی نمونہ کی بلک فرق را ولی نو نسبت پہ خپل زانتو کی چیاو دا ماو کو خو نمونہ والا پکاری بل مادہ والا پکاری آلہ والا پکاری اسباب خدای تبارک و تعالی دمور پگیڑا کی انسان جوڑائی اجے کم دے کہ پوزا پکاری آگا دے کہ پوزا کم دے کہ سترگی پکاری آگا دے کہ سترگی ارا ٹھول نظام دا ددی کاریگرائی مالک او ددی کاریگرائی خالق سوکتے اللہ تعالی ثم سواہو نبیائے برابر کدا انسان پتکو تورو تیرو کی بیائے برابر کو منکے اوکار کومو اجے بجلی را بانے لڑے شی نو ادری گو نشو کولے تیارکے کار اللہ تبارک و تعالی تیارکی دا ٹول نظامو چلو ثم سواہو بیائے برابر کدے و نفخا او پوکے پہ پکے میں روحی ہی دخپل روخنا پوکے خو بدن غوڑی اللہ را پر بدن نشتے ولی کہ اللہ لدی بدن ثابت کو نو دی سر انسان نقصانی کی گی مجھے سمدی تمنگو لہذا اللہ تبارک و تعالی دو پوکی مطلب دا دے چی اللہ تبارک و تعالی دو بارگانا تجلیات را دی اتا اس نمائی دو تجلیات و زائی کم زائی دی دا دے انسان زرد دے دا مرکز دے چی بس دے انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولی بخاری روایت تے الا ان فی الجسد لمزغا خبردار دے انسان پا بدن کی دو غوخی او ٹکڑا دا اکل چی دو غوخی دا ٹکڑا برابر شوا ٹول بدن با برابر شی خوال تا کشمکش شوروی لہذا انسان سر نفس و شیطان دے نو دی تجلیاتو تے پرگ دینا خو بیاون پی چمک کی گی لہذا این عبت و رجوع دیر گنانگار سڑے بھئی خود خدای نبا پکیر پیدا شی دا بادی سڑی زڑا خو بالکل دا سی تک پور شی لکہ دا میخ کون آٹے آغا بانی خوی اس چیز اثر نکی لہذا دا آغا زڑا تک پوری دی تغی شاوہ قرآن کی ویلے شوی دا پردر آلا اچھے پردر آلا نو دتا اس آغا تجلیات دن ننزی لہذا دے خول کے دن ندے دا سی سڑی دا خول با جہنم کے کولاوی گی
ثم سواه نو بیاي برابر ک انسان ونفخ او فکه فيه پر انسان کې من روحه د روح پلنا. نو انسان کې درې سیزه یو نسمه ده په دې وینه کې بخار دی ګرمایش دی دا تر ډېر ساده پوری نفس ناطقه د خبرو کولو طاقت دریم نمبر روح الهی لهذا رضی دریو سیزونو نه دا چې انسان کې انسان ګرځي ناسته ولاړه کوي چې دا ختم شي اول نفس ناطقه انسان د خبرو نو دی نو حرکات بخار د وجې نه سترګې کته پورته ته وایي ماته وکتل پلانکې وایي ماته وکتل رستو یو روایت را روان دی قل یتوفاکم اخیری آیات کې راته هغه ذکر کوم ډیر سخت وخت دی الله تعالی دی موږ او تاسو ټولو سره د یو سره اسانتیا معامله وکړي. نو وی فرمایل ثم سواه بیا یې برابر کو ونفخ او پوکه فيه پدکی من روحه د روح پلنا وجعل لكم السماء او اوگردو الله پاک ستاسو د پارا السماء اوریدل والابصار سترگی السماء وغنا والابصار سترگی والافئده او زلونا د بنیادی شه دی. نو چې کم سړی سناوري نو دی بس زدکایم نه ها د زدکړه با په اشارو سره کیږي بیا او چې کله سجده نکړو نو دی به پخلس نشي ویلي لهذا د بنیادی سیز دی نو سمع ولا بنیادی شی دا اوریدل وق کې خودل ډیر خلق د هدایت نه محروم زکه شي چې دی وق نه کیږي کني چې کم سړی وق کیږي نو خدای تبارک و تعالی د زړه ته خبره کوزي لهذا چې کم سړی وق نه کیږي نو سمع لومبه ذکر کړه وق کې ډیر لوی کار دی لهذا فیدا غ خلق ته کیږي چې کم وق کیږي اج وق نه کیږي نو بس دا غی بیا خپل سمي وجعل لكم السماء الله تعالی غزابتي چې پیدا کړی دی جال په مان د خلق سرا پیدا کړی دی ستاسو د پارا سما او ریدل یعنی وګنا والابصار لیدل یعنی سترګي جمد بسور دا والافئده جمد فواد د زړونا دا بنیادی شی دی غوږ ورې برباد نکی غوږ باندې ار سما اورا والابصار سترګې ډېرې خې دي لهذا سترګې برباد نکی غلط قاتل پیو نکی والافئده زړګې برباد نکی قلیل ما تشکرون ډیر کم یی چې شکر ادا کون کی کم انسان نه چې الله روغ وګونه ورکړو نو نور د خدای نه څه غواړي اروغ سترګې ادا خکل زړه بدل وی دولت ته په دې باندې د الله تبارک و تعالی شکریا ادا کول پکار دی اجي شکریا په ادا کې الله به نور سیوا کوي. نو وی فرمایل قلیل ما ډیر کم یی اس اللہ تا معلوم دا قلیل ما ډیر کم یی تشکرون کی شکر ادا کوئی وقالون بعدنا شکر خوئی اذا غللنا کل چرک شو پس مکا کی زوال ویلے کی گی گمراہ تا او گمراہ تا گمراہ زکوئی چی دے روکی نو لہذا زوللنا مانا منگ زکر رک نو مانا بدا که وقالو دی کافرانو بوی اذا ظللنا کلچ رکشو من پز مکا کی انسان چی خخ چی انو بیا یو زمانه دا سرا شی چی ده ده ذرات خار کی خدا ندا چی ده رکشا ختم شو دی با اللہ تبارک و تعالی کم اللہ و کم رب چې د مور په ګیډه کې بغیر د سیمپل نه دی جوړ کو نمونه وا تصویر مخې ته تکا تور تیار کی نو خدای پاک تر د ذرات را غوندول سدي لهذا ذرات را جمع کول د الله تعالی ته ډیر زیات آسان دي ځکه اعاده دوباره یو سیس پیدا کول د ابتدا نه ډیر زیات آسان دي نو بدا الله ابتدا کړی دا نو اعاده خو ته ډیر زیات آسان ده
لہذا جعل لکم السماء وی فرمائل وقالو دا کافران وی اذا ظللنا فی الارض چکلا رکشو من فی الارض پزمکا کی ائنا لفی خلق جدید آیا ای بزمن دا پارا پیدا اخنوے ویدا پیغمبر وی چی تاسو با دوبارا جوندی کی گئی داد منلو خبر دا مکہ کی یو مستقل گروپو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف پیکار کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچی کلا دا خلق و عقیدہ پا بعد بعد الموت بانے جوڑا کلا ادا یوش پگت کسانو گروپو دیتا پتو لگی دا چی دا خلق و عقیدہ خوب پدی بانے جوڑا شوا نو ابو جہل با کبرستان کی گردی دا چتا زڑا کپڑائی بے کتا چیری جیدہ با یوزن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باز بعد الموت بانی ذہن سازی کولا دا خلقو نو دا سادر کی کپڑائی پٹا کڑی وا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی خبر ختم کڑا نو بی خر وارت سوائی دوبارا بجوندی کی گوی آو دوبارا آگا کپڑائی راڑا وی دا کپڑائی چی پا یو تنگلے سرا دا ریزی ریزی کی گی وی دا عقل کی خبری را دی عقل دا انسان سمرا دی اول خود انسان خپل عقل تو گوری لہذا عقل چٹاکی اتلی پی منونا نو دا سی عقل برباد شی بیا لہذا اللہ تبارک و تعالی فرمائل اِذَا ظَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ دا کافران وی اِذَا ظَلَلْنَا کل چی رکشو من خوری رویشو پز مکہ کی نو دا کی دیشی اینا لفی خلق جدید آیا من دا پارا با پیدا اخنوی دا دا منلو خبر دا بلکی هم بلقائی اللہ وی دید اخپل رب دا ملاقاتنا کافرون انکار کون کی دی دا خبر زکا کئی چه دا دی دا خیدن دا چه من با اللہ تبارک و تعالی سر مخامخ کی گو الان کی اللہ تبارک و تعالی سر با انسان مخامخ کی گی نو قول طور تا پیغمبر ہوا ہے دی پوہ کا دی پا دی حقیقت بانی ندی پوہ قولوا يا پیغمبر يا توفاكم صاب اخلي تاسنا ملك الموت مرق فرشتہ سورہ سجدہ کی د مرق فرشتہ مفرد دی واحد پو سورہ انعام 61 نمبر آیات کی جمع راغلی دا توفتهم الملائکہ او پو سورہ نساء کی 95 نمبر آیات کی توفتہ رسلنا چی سابا خلید دی خلقنا زمن پرشتی ادی دے واحد دی نو دا مرگ پرشتی یو دا اک گنی دی نو ملک الموت چی ستوی لکی گی دا یو دی اسرائیل علیہ السلام دا مرکزی دا دا کمیٹو مجر دی نو بعدی روحونو کبزکولو لده برای رازی او اکثرو لکومیتی لیگی کسان لیگی خپل پرشتی تا از دمائی دیر ریاتی لیگی بعدی خلق وی دا ملک الموت عجیبا دی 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 که امڑی آغا دی که امڑی دک کزای دا دا مغالطی سببو گردی الان که ملک الموت اول خودی خبری تا چی پرشتی لاللہ تعالی سور تیز تگور کرده ری دا آغا تک تصور دا بجلی نم زیاد تے او دویم نمبر دا چی پرشتی سلگی خونه دی دمر پرشتی دی چی پاس مانونو کی دی یو لیش برابر زینش دی پخ پلا حضرت انسان سر سور پرشتی کار کئی سلیریش پرشتی حضرت عثمان سے دا روایت تے لہذا دا پرشتو دیر لوی کسرت تے نو دا بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر قرطبی کی دورنی منصورم دا روایت راغست دی او نور دا تفاسیرو کیوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیو انساری تپوس للڑو چونکہ انسارو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا دیر لوی قربانائی برداشت کردی شانا بشانا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود مکہ المکرمین حجرت کڑا مدینی تا عددی انسارو اوسو خزرج مشران
د دوی په دعوت باندې حضرت جناب رسول پاک علیه السلام مدینه منوره ته راغلو. لهذا دا غي قربانای دا انصار ډیر زیات دي. تصور هم سړی نشو کولای دور پوری چې کله مهاجرین او هجرت وکړو نو خزې خپل ته پاتې شوې مکه کې. لهذا په انصارو دا لوی قربانی وا چې د چا دوه خزې وی یا درې خزې وی یې ویلې طلاق ورکو او مهاجر سره نکاح وتړو. الان کې دا قربانی تر دې پوری چې په خپل جیدادونو کې روح سوک نه شریک کړي او مهاجرین یې شریک کړو لوی قربانی وی د انصار. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس لاله نوالت ملک الموت لیدو د مرگ پرشته ولیدو وته وی زما دی ملګری سره ډیر د نرمای معامله وکا ا د یوسر معامله وسره وکا. نو ملک الموت ورته وی هر مړی سره مونږ د نرمای مؤمن سره ډیر د نرمای ا د معامله کو او بیا وته وی مونږ ته د پتن لګی چې د دک وخت کم دی ا د دنا سا کم دی کی واخلو پاینه ټیم باندې د الله تر طرف نه یو حکم نافشي چې پلانکی نه سا واخلې پلانکی ټیم کې تی واخلې پلانکی ځای کې تی سا واخلې وی عین موګه کې د الله تبارک و تعالی د حکم وی په دغه سي انداز باندې د مرګ پرشتي د ساده انسان راکاږي راکاږي. نو داسې په یو ځل باندې تی نه را تر دې پوري چې نکونو باندې وباسي. لهذا ادا سومني چې دا پاسانه سره بس ګران ژوند دی نزا دا نزغه ویلې کیږي سرمن یې ستلو تا لکلو پټای چې په چاپه باندې واچولا په غنو باندې واچولا بیا غلو پټ راکاږي نو پاسانه راکاږل کیږي. ساور کول ډیر یاد ګران کار دی یو چرګ چې الاله کی سړې یا سروې سړې الاله کی او ذبح یو کی داغي هغه حال ته وګوري کنه نو سا ګران کار دی. وی موږ هر مؤمن سره گزاره کوو هر مؤمن سره د یو سره سانتیا معاملې کوو. قل اوایا پیغمبر یا توفاکو د خلکو ته وایا یا توفاکم سبا خلیستاسو ملک الموت د مرگ پرشتہ الذی حغا او کلا چکم پرشتا مقرر کړی شو پتا سبانی ذمہ داری ازرائیل لی تشکیل دے کئی کم کمیٹی چولی گی. ہاں البتہ دادا بعضی روحونو تا پرشتی خوشا لی چی کل اوباسی نو اوباسی یو بیا کمیٹای تاوالا کئی نو سوکو تا ایمال راکا اسوکو ایمال راکا چی دا خسڑی روخی اچی دا ناکار سڑی روخی نو یو ویمات ساتا ابل ویمات ساتا. اللہ تبارک و تعالی لی سیروحونه زمون په حقیقت کې چې کوم روح انسان کې پکار دی خپل روح دا او زړه خستا سترګې برابر وګونه برابر دي سره روح هم خستا شي. قل اوایا پیغمبر یا توفاکم سب اخلیستا سو ملک الموت مرگ پرشتا الذي هغه ملک الموت وکلا چې مقرر کړی شي پتا سو باندې ثم الى ربكم نبي رب طرف تا ترجون تاسو با ورګرځول شي. انسان ته دی دنیا کې د دې تجلیاتو د الله طرف نه د انوارات چې په دې زړه باندې جاری کیږي د پته نه لګي د پته مسی کله لګي چې کله سړی د خار اعلان دي شي ځکه دلته کې کشمکش دی د نفس او د شیطان. نو لهذا چې کشمکش ته نو تجلیات او اندازه سړی ته نه لګي د کشه بیا ډیر دی اتوازي شي په قبر کې. نو چې په قبر کې وادي شي د ډومبه ځای دی بیا د قبر نه پس بیا دیم نمبر ځای د محشر دی. هغه محشر کې د الله په بارګاه کې بیا الته کی پورو پورو سیزونه کار کوي لکه څنګه چې دنیا کې د اعمال کول شول اخلاق او رویه. لهذا بالکل برابر انساني لکه څنګه چې محشر کې لکه څنګه دنیا کې موږ برابر یو نو قبر کې هي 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 ته جدائی د دسی لکه پرکاله سړې پرکاله
خوا کی سو خبرے گئی سڑے پا پر کالے کی باقاعدہ بانی پوئی گی. لہذا دا قبر حالت او بیا اور پسی محشر ابیا یا جنت یا جہنم. لہذا دا ہر سشتے اسی نہ چی سوک دوکا اخری چی دا اسی افسانی دی آیا ٹھوکے ٹکالی دی دا حقائق دی. قلوا یا پیغمبر یا توفاکم صاحب اخلیستا سنا ملک الموت دا مرگ پرشتہ الذی حق پرشتہ اکلا بکم چکم مکرر کلیشو پتا سبانی اساد نواخلی ند مومن دا سا حضیرت القدس برا. تفصیل میں مخ کے کڑے دیا آغا دیتے اوسی ادی روحو دا تعلق بدن سرائی نو بدن کار دے کد از مری گیڑا کیوں بدنی نو دا روح تعلق و سر دے اکا دریاب کی نو دا روح تعلق و سر دے. لہذا انسان دنیا کی اول بدن تا تکلیف رسی چونڈائی دے اولا گولا نو بدن رستو زگر دڑکی دا زگر ولی دڑکی دا زلو دا دا اللہ تجلیاتو دا یو مظہر دے امرکز دے او دا ہدایت یو دیر لوی بنیادی شے دے او پا داگا کی روخ تڑم بے نمبر روخ چی سی جین کی نو تکلیف محسوسی الیین کی نو راحت محسوسی او پخپل و سر بدن خو بدن دے دے کی دویم نمبر کی شی نو دا حقائق تی. لہذا دا دی وجنا مرگ دا حقیقت تے ومن طول برا دی لکہ سنگ چی مخکنو خلقو بانے را گلے دے. قل او آیا پیغمبر آیا توفاکو سب اخلی تا سنا ملک الموت دا مرگ پرشتہ الذی حق پرشتہ اکل بکم چی مکرر کڑیشی پتا سبانی ثم الى ربکم نو بیا رب طرف تا ترجعون تا سب گردول شی. لہذا دا دنیا جوان ختم شو نو یو بلا گیڑا شو روشلا گورا دا گیڑی دی یو زمانہ کے انسان دا پلار ملا او دا مور پسینہ کی پروتی ابیا راشی رحم تا ابیا دا غیت یرون راشی دا دنیا گیڑی تا ا د دنیا د گیڑے نہ بسڑے د قبر گیڑے تدی ا د قبر د گیڑے نہ ب محشر تدی تے انتقال وئی انتقال دی تو وئی نقل مکانی دا بس یو زے ناراضی بل زے ابل زے ناراضی بل زے اب یا نقل مکانی دا جنت تا او یا جہنم تا. لہذا اللہ تبارک و تعالی دی پو دخول اولی سرا اولا جنت تا من داخل کی دیل با انتظار نکو چیز سو زمانہ با اللہ عذاب را کی نو چارو ناچار کلمہ مویلی دا اللہ تعالی با مو جنت تبوزی نا دا ولن بسڑے دا عقیدہ ساتھی او دا غید پارا با محنت کی چی ما پا دخول اولی سرا جنت تا اللہ تعالی داخل کی نو وی فرمائے القلو آیا پیغمبر آیا توفاکم صاحب آخلی تا سنا ملک الموت دا مرک پرشتہ اللذی حاغ دا مرک پرشتہ چ مکرر کرے شی پتا سو بانے ثم الى ربکم بیا رف طرف تا ترجون ستا سو گر زولی یو تن وای دی بسم الله الرحمن الرحیم بانے دا عفو در کو زر کلا برا کا گی ان ابد زمون د ټولو نصیب کی رجو زمون د ټولو نصیب کی خدای زمون زرو نہ روخ کی خدای زمون زرو نہ روخ کی خدای مون کے دے احساس اغا جذبہ پیدا کی خدای مون پکر من کے پخپل جوان بانے د مرگ نہ پس پا تفصیلی جوان بانی خدای سیقی دے اخلاص زمون دو طولو نصیب کی خدای عقائد مو سترہ کی اعمال موخ کی اخلاق موخ کی نہ فرمانائی نہ مو بچ کی خدای کم ٹیم کی تزمنگ نہ ساخلی دا عظیم کلمہ پا جب بانی جاری لری جلائی اللہ.